یک کرسی، 11 مدعی. تصمیم با شماست. کدام یک را لایق آن می دانید؟ آزاد جرگه ده ولسمشری نماندان سره. ده بی بی سی او ده افغانستان ده ملی رادیو تلویزیون گرد خبرونه تا خراغلاست. سلام درنو لیدونکو اوریدونکو او دلتا د رادیو افغانستان په تالار کې د هواد لګوډ ګوډه راغلو حاضرینو ته هرکلای او ستړي مشي وایم. با نامزدان گرامی کرسی ریاست جمهوری نیز خوش آمدید و خیر مقدم میگویم و آنها را به ترتیب جاهایی که قبلا به اساس قرعه برایشان تعیین شده معرفی میکنم. عبدالقیوم کرزی، محمد نادر نعیم، هدایت امین ارسلان، محمد شفیق گلاغا شیرزی او محمد داود سلطانزوی. یادونه کوم چې د ولسمشری پاتې دوو نوماندانو عبدالرب رسول سیاف او زلمی رسول ته هم بلنه ورکړې وه چې په آزاد جرګه کې راسره ګډون وکړي. په لومړي سر کې ژمنه راسره کړې وه، خو وروسته یې وویل چې د نورو بوختیاو له امله نشي راتللی. من اسماعیل سعادت هستم، با شما در جرګه آزاد. که تاسو هم غواړئ چې د آزاد جرګې په راتلونکي خپرونه کې ګډون وکړئ، 0 شمېرې ته تلیفون وکړئ یا به jirga@jirga.tv ایمیل بفرستید. د آزاد جرګې پوښتنې په خپله ګډون کوونکي کوي او نوماندان به هر یو په خپل وار چې د پچې له مخې ورته ټاکل کیږي ځوابونه ورکوي. برای جواب به هر سوال هر نامزد 2 دقیقه وقت دارند. شمارش معکوس تا پایان وقت تعیین شده برای مانیتور یا پرده هایی که اینجا در مقابل حاضرین و مهمانان گرامی قرار داده شده است نشان داده می شود. لتاسو درنو گدون کوونکو څخه غواړم چې د دې لپاره چې په دې خبرونه کې به پرېواله په پام کې ونیول شي، د چکچکو لکولو یا د هر ډول احساساتو لسرګندولو او مداخله څخه ډډه وکړي. اما این جرګه فرصت است تا آنان که میخواهند در آینده رهبری کشورتان را به دست بگیرند به سوالات و نگرانی های شما رو در رو پاسخ بگویند. ما لحق و پختن اسخه چه مخ که ما لگدون که اون کسخه رتولی کردی دی و ترلاسه کردی دی زن ده موضوع پا اساس غوره کردی دی. او آزاد جرگه بندن ده نسرین پا پختن پایل کرو چه لگلدره نراغله ده. نسرین از گلدره با چادر خالدار بفرمین شما. سوال ما در باره همه جوانایی که بی زن و بی شوهر هستند، دخترای جوان و پسرای جوانی که فعلا جوان هستند و تا ندارن توانمندی از یک یا ازدواج کنند و عضو جامعه هستند. سوال ما همیست که بیچاره نه توان پرداخت طولانی گذافه دارند و نه پرداخت از طلاعی بسیار زیادی که مروج شده فعلا در افغانستان و تا توان امی و طلاعی مجلالی که فعلا فامیلا خواهشمندی از امیره دارن که بر ما یه چیز حاضر بسازین و هی بیچاره کلش سبب قتل و قتال و دزدی و چور و چپاول همی جوان ها بخاطر همی میشن که ندارن توان از زیر که عروسی کنن، مجبور است که دو جوان با هم عروسی کنن. ما سوال ما شما همیست که درباره آینده که شما میخواین رئیس جمهور از کشور شوی شما چی میگین؟ برای ما چی جواب میدین؟ کاندیدای محترم سوال شما را یادداشت خود کردن، اما دوری که قبلا گفته شد نوبت پاسخ دهی به اساس قرعه تعیین میشه. اوس له یو گډون کوونکی غواړو چې یو پاڼه پورته کړي لدې قوتي څخه وایي چې لومړی ځواب ورکوونکی مو کوم محترم نوماندی. تاسو خو ځان معرفي کوئ، ببخشید شما خود معرفي کوئ. خود بامیان محمد نادر نعیم. تشکر کوم لطفاً. آقای نعیم بفرمایید، شما 2 دقیقه وقت دارین برای پاسخ به سوال. بسم الله الرحمن الرحیم. موضوعی که شما مطرح کردین واقعا قابل تشویش است. مصارف زیاد فامیل ها میکنن، جوان ها میکنن برای ازدواج و این ناشی میشه که اونا قرضدار شوند و مشکلات اقتصادی روبرو شوند. من شخصا طرفدار مصارف گزاف نیستم
حکومت فکر نکنم که پالیسی مشخص برای زی که تطبیق کنه یا مجبور بسازه مردم که مصرف کمتر کنن. منتها چیزی که ما میخواهیم کنم که با مشوره جامعه مدنی و با شورای ملی طرح‌های را پیشنهاد کنیم که چطور جلوگیری میشه و از این مشکل بزرگی که روبروی همه جوانان و فامیل‌های افغانستان شدن. تشکر می‌کنم. یک دقیقه دیگه هم دارین اگر شما می‌خواید بیشتر توضیحات بدین، در غیر از اون می‌تونیم که به نامزد دوم بریم. به گفتن جواب. تشکر می‌کنم از شما. اول به اساس قرار مشخص می‌سازیم که پاسخ دهنده دومی ما کدام یک از نامزدان است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا، سلطان احمد، ولایت هرات. بفرمایید یک برگر بردارین و بگوین که کدام یک از نامزدان آل نوبتشان است که پاسخ بدن به این سوال. عبدالقیوم کرزی. تشکر میکنم از شما. کاغذ نشان بدین. ببخشید کاغذ. زنده باشین. تشکر میکنم از شما کاغذ کرزی. مهربانی که تاسو دو دقیقه وقت لری چه دی پختن تزو بکی. بسم الله الرحمن الرحیم. سوال خواهر ما بسیار بجای است. واقعا میبینیم که مصارف گزاف در این راسته ها میشه، اما ما به این عقیده استم که این بسیار مشکل گپ است که حکومت در این مسائل مداخله کده بتانه. ما فضل خدا زیر یک قانون زندگی میکنیم که آزادی فردی و فامیلی را مراعات میکنه، اما بدبختانه که در 13 سال آخر پولی گزافی که به افغانستان آمده متاسفانه تقریبا میگن که 80% %10 در دست 10% مردم افغانستان افتیده و ما ارزو داریم که این تکلیف توسط یک اقتصاد خوب رفع کنیم که همه مردم افغانستان در دستشان برایشان کار پیدا شود و در دستشان از طریق تقویه سکتور خصوصی پیسه پیدا کنند و به مرزای خودشان بتانه که طرز زندگی خود و ساحه خود زندگی خود برای خود تعیین کنه. در اون صورت من فکر میکنم که بازم از طریق تبلیغات واقعا ما کوشش میکنیم که از این قسم مصارف گزاف جلوگیری شود و مردم پیسه خود نگاه کنه و زندگی خود برای تعلیم اولادای خود و برای گزینه پیدا کنه که سرمایه گذاری کنه و که سویه اقتصاد جامعه خود به طور کلی بلند ببره. و این قسم مصارف گزاف استهلاکی البته چندان فایده دیگه نداره غیر از اینکه سیالی و شریکی شه. ممنون. بیا ورزو قره کشی تا یو بل گدون کن که ده قره پاساس وی چه اوز ده چا ورده ده کم نومان ورده چه ده پختن تزا وی. خاغل محمد داود سلطان زوی. مننه کوم لتاسنه کاغلی سلطان زوی، مهربانی وکئ ستاسو ورده دوه دقیقې وخت لري. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر مننه تاسو نه او د میلمنو نه او د افغانستان د ملي تلویزیون لیدونکو نه. می خواهم عرض بکنم که ما وقت زمانی که به پارلمان افغانستان بودم همین معضله را ما درک کرده بودیم، به مو اساس یک طرح را بالایش کار کردیم که به وزارت عدلیه فرستاده شد تا یک قانونی که دو از اسراف جلوگیری شود. اسراف چیزی است که در مذهب ما و در دین ما هم جایی نداره و موضوع دیگه که در افغانستان در 13 سال صدمه زده که ما بر ازو برنامه داریم که این صدمه ها را رفع بکنیم است که تقسیم سرمایه به صورت درست به مردم. ما طبقه متوسط نداریم، اکثریت مردم در زیر خط فقر یا خط فقر زندگی میکنه و در عین زمان تنها فساد این است که رشوت فساد بعضی جوانب دیگه هم داره که این با رهبری سالم سیاسی، با رهبری سالم فرهنگی، با استفاده از علمای دین، با استفاده از تبلیغات سالم و در این زمان فعال ساختن جامعه مدنی و آگاهی برای مردم که ما در مملکتی که فقر به این اندازه است کوشش کنیم که از این تجمل بیجا جلوگیری بکنیم و هم در چوکات قانون، هم در چوکات عرف و هم با استفاده از
امکاناتی که در بین ملاها و مساجد و مولوی صاحبا و علمای دین ما وجود داره، در این مورد ما عمل خواد کردیم. موضوع دیگری که روی دست داریم در برنامه خود که وزارت اطلاعات و فرهنگ ما مبدل خواد ساختیم به وزارت جوانان و فرهنگ، تا بتونن که جوانان افغانستان در برنامه های وسیع فرهنگی در یک چوکات بسیار منسجم برشان ظرفیت سازی ها صورت بگیره، که تا بتونن از بخش فرهنگی امکانات دولتی هم برای بازسازی خود و برای توانمند ساختن خود و پاسداد شدن خود استفاده بکنن. در کتابخانه ها امکانات میسر خواهد شد، کلب های جوانان تقویه خواهد شد، تا این آگاهی ها همگانی شود و در روستاها، قریه‌جات و شهرهای بزرگ افغانستان همه ای آگاهی ها سرتاسری و مردم آگاهانه تصمیم سالم و بجا بگیرد. تشکر میکنم از شما آقای سلطانزوی. میریم به جمع حاضرین و قرعه‌کشی میکنیم که کدام یک از دو نامزد باقی مانده به پرسش حال جواب بگیرد. محترم هدایت امین ارسلان. مننه کوم، تشکر از شما. بفرمایید. پختنه دا و ارسلا صاحب چې د ودونو لګښت ډیر دی، د مخنیوي لپاره تاسو څه طرحه لري؟ د دې ډیرو لګښتونو له امله ځوانان جنایي اعمالو ته مخه کوي. مهرباني کوي تاسو د دې ستونزې د حل لپاره څه کوئ؟ ډیره مننه له تاسو نو برهمتون خوش آمدید میگم. ما خودم خوبه یقیده نیستم که حکومت نمیتونه که کنترل سر این مصارف بیاره. من میگم که حکومت باید حتما این موضوعات تعقیب کنه، چرا که یک کلتور بسیار خراب در این جامعه ما آمده از خاطر از اینکه یک چند نفر قاچاقبر، یک چند نفر دوز، یک چند نفر رشوتخور که پیسه زیاد پیدا کردن، اینا همی کلتور ما را تغییر دادن. یک عالم پول مصرف میکنن در عروسی های خود، پول توقع دارن از جوانان هم دیگه. من میفهمم که بسیاری ممالک دنیا در ممالک دموکراتیک هم بعضی محدودیت ها سر عروسی ها و سر از این چیز ها گذاشته میشه، و ما به می چیستم، به عقیده استم که باید ما یک حدود بسنجیم. برای چی؟ در پاکستان چند سال پیش اونا حکومت نواز شریف بود، اونا یک حدود گذاشتن، اونم حدود عملی کردن. ما در افغانستان هم حدود عملی میکنیم، و از دیگر طرف مردم‌دار باید کوشش کنیم که امی کلتور مصارف زیاد و کلتور پیسه گرفتن از داماد یا سرچپیش ای باید از بین بره. ای را باید ما زیر کنترل بیاریم، و توانایی برای هم هر جوان توانایی باید خلق کنیم که اونا بتونن عروسی کنن. ما خواه حتی طرفدار عزیزتم که در بعضی اوقات برای بعضی هایی که ناتوان هستن حتی حکومت کمک کنن که اینا بتونن عروسی کنن و زندگی خود پیش ببرن. ما به این به کلی متعهد هستم که انشاءالله در این را کار بسیار قوی خواهد کردیم. من ندکم تشکر. خاله شرزه استاس ورده، تاسو د دغه ټوله نيز ستونزې د حل لپاره ستر هڅه پلان لري، څه عملی ګامونه به واخلي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. او د ټولو راغلو شغلو ته سلام وړاندې کوم. باندې سلام څخه واکندا په افغانستان کې ډېر غټه ستونزه ده، دغه چې موږ تاسو په شریعت کې او په اسلام کې هم اسراف کول او بیا د پیسې لګښت کول دا یو حرام کار دی. د دې لپاره موږ کولای شو چې موږ د افغانستان یا نوی حکومت یا اوسنی حکومت د دې دپاره یو د حل لاره پیدا کړي، او د دې دپاره یو قانون جوړ کړي، او شخصا په خپله ولسونه هم د افغانستان کولی شي، ځکه چې افغانستان خلک یو مذهبي خلک دي، او علما کرام کولی شي چې په خپلو مساجدو کې او په خپلو د وطنوالو سره یو ځای د دې موضوع په اړه یو ښه پلان جوړ کړي، یو ښه پروګرامونه جوړ کړي. لکه څنګه چې ما پخپله اورېدلي دي، په دغه نږدې بولده کې د کندهار په ولایت کې خلکو ډېر مصارف کول، ودونو کې بیا ډېر مصارف کوله، او ډېر ولور به ورکوي. د دې د مخنیوې دپاره په خپله قومونه سره جرګه شوله، او دا فیصله یې وکړله چې بې ځایه پیسې او
مہر بنور کول کیږي او بيځه پیسه او ډوډۍ ګاج منه جوړي جوړيږي بیا دې ټول په سره وکړل چې صرف پر کلچو او پر شنو باندې باید زمور ودونه سارته ورسېږي چې دا یو ډېر شکار دی او خلکو ته دا ډېر اسانتیا برابر سوځي نو موږ کولای شو چې موږ په خپله دا ولسونه د افغانستان په دې رابطه ډېره توجه وکړي او د دې لپاره د ځوانانو او موږ د خلکو لپاره د سہولت لار پیدا کړي او خصوصا حکومت هم په دې رابطه باید یو قانون جوړ کړي په اصولي ډول د دې مشکلاتو را حل کړي نو خدای دې وکړي چې ما علاج هو کامیاب کړي په دې رابطه به زه خپله د پارلمان سره او د خپل حکومت د چارواکو سره درګونو کوو سره خصوصا د ستر محکمې سره به د دې موضوع په رابطه خبرې وکړم او دې ته به د حل لار برابر کړم مننه کوم له تاسو نه اوس ورزو بلې پوښتنې ته محمد نسیم حبیبي چې له بغلان ولایت راغلی دی په سلرم قطار کې کین لور ته ناست دی مهرباني وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم د ما پښتنه له محترمانه دا ده چې د افغانستان ناراضي وګړي د جهاد په نامه ستونزې را ولاړې د ستونزو لامل ګرځي د دې بنسټیز تهدابي علت څه ده او د دې پدیدې د حل لپاره څه لارې به ولرئ مننه کوم له تاسو اوله به اساس قرعه تعیین میکنیم که کدام یک از نامزدان به پرسش اول پاسخ بگوین بسم الله الرحمن الرحیم نازنین د غزنی ولایت راغلی محمد داود سلطان زای مننه کوم مهرباني وکړئ سلطان زای تاسو دوه دقیقې وخت لرئ د پوښتنې ځواب د هر موضوع مشکل هر مشکل چې مونږ وینو یو منشأ لري ځانته ناراضی تو په افغانستان کې او د طالبانو موضوع باید لږه بیل کو یو طالبان ول چې د بند پروسې په اثر د قدرت نه برتسول او د جنگ په اساس د قدرت ته ولویدل او په بند کې اصلا یو سیاسي فساد تلاره جوړه سوله چې قدرت نه ځینې خلک لری سول ځینې خلک راوستل سول دلته او ګډوډي پېښ سوله د دې منشأ د لری کولو لپاره مونږ سیاسي فساد برتکو د افغانستان که خدای وکړي چې مونږ موافقه سو د سیاسي فساد د برتکولو لپاره یو حکومت چې قانون حاکمیت ولري د قانون د حاکمیت د چتر لاندې ښه حکومتداري چې د افغانستان هر وګړی هلته حق ولري او هر سیاسي حرکت هلته حق ولري چې د قدرت په ویشلو کې یو عدالت موجوده وي دا موضوع باید حل سي او مونږ یې حلوو مونږ په هیڅ جنگ کې ښکېل نه وو او ناراضیتوب په افغانستان کې د دې لپاره پیدا سوی دی چې حکومت خدمات نه وړاندې کوي مونږ به خدمات خلکو ته په کلیو کې وړاندې کوو د قاضي نه نیولې تر سارانواله پورې تر ولسواله پورې تر امنیه قمندانه پورې تر والي پورې ټول به د قانون په چوکاټ کې مسؤلیت لري مکافات به اجازات به موجوده وي د افغانستان اصلي منبع د مشکل باید حکومت نه وي مونږ حکومت باید د خلکو لپاره اسانتیا برابره کړي او مونږ به داسې حکومت جوړوو چې هلته به سیاسي ویشنې نه وي هلته به جیرهبندیانې نه وي هلته به د استعداد تخصص تقوا او تعهد په اساس د یو تخصصي حکومت جوړول د مونږ دنده وي او د افغانستان خلک به دغه فاصله چې د افغانستان د خلکو او د دولت په منځ کې موجوده دا فاصله مونږ بر لرې کوو د فقر په مقابل کې هغه ناراضیان چې د فقر له لاسه مشکلات ویني هغه ناراضیان چې د قانون د حاکمیت د نشتون له لاسه مشکل ویني دا مشکلات به مونږ د حکومت په منځ کې نه وي ولی مونږ پیږو چې مشکل چیرته ده زه تاسو غوندې ناراضي یم زه تاسو غوندې مګر اصلا د حل لاره نه ده مونږ به د قانون په چوکاټ سیاسي تدبیر دا مشکل حل کړو تشکر مریم به جمع حاضرین و قرعه‌کشی میکنیم ببینیم که نوبت دومی از کدام یک از نامزدان است. عبدالقایم هستم از غزنی. محمد شفیق قلاغا شیرزای. من نکم لطاسنه. شیرزای سیب. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسی الحمدلله در افغانستان خلق طول پیدی چه پا افغانستان که جنگ پر چیش دی. جنگ پر قدرت دی. تاس پیدی چه طالبان پا افغانستان که دلته پر سر اقتدار باندې و طالبان ولی په افغانستان کې جنگ کوي یعنی د هغو تنظیمو د رهبرانو ترې جنګونه شروع کړل یعنی جنگ د قدرت دی ما په اولنۍ لویه جرګه کې مو غږ وکړ چې د اسلام په نامه د مذهب په نامه د قوم په نامه د سنت په نامه دا استفادې چې سوي دي نور به دا استفادې پرېږدو ځکه ستاسو په یاد چې مال چې دوی د افغانستان د حکومت سره د اسلامي کلمه نه ویشتاسي مال موږ الحمدلله مسلمانان یو
کومک چې اسلام راغلی دی افغانستان ته د افغانستان خلک مسلمانان دي. نو جنگ پر قدرت دی، څوک د جهاد په نامه، څوک د طالب په نامه، څوک د اسلام په نامه دا جهاد. او نن تاسو پوهیږئ چې نن یو بهانه بیا امریکایان دي وایي دلته خارجي قواوې راغلي دي. موږ الحمدلله په افغانستان کې پلن قانون جوړ شوی دی، حکومت جوړ شوی دی. موږ د خپل د افغانستان اساسي قانون چې دی د اسلام د اصولو مطابق جوړ شوی دی. باید هر هغه مخالف چې د افغانستان د خلکو سره جنګیږي او په افغانستان کې د افغانستان د بېګناه انسانانو وینې تویوي په یوه نامه په بل نامه د مجاهد په نامه د طالب په نامه باید دې ته خاتمه ورکړي. باید د سولې پروګرام مخته یوسي او باید د خپل حکومت سره د ښې حکومتداري د قانون د حاکمیت په رابطه راشي. د خپل افغانستان په جوړښت کې باید کار وکړي او نور خپل خدای وپیژني او خپل د افغانستان مسلمان ولت وپیژني. نور د افغانستان مسلمانان باید ظهیر نه کړي، ځکه چې دا خاوره ډېره زورېدلې ده. نور د ټولو هغو مخالفینو عزیزانو څخه دا هیله لرم چې نور راځي او خپل قانون ته غاړه کښېږدي او د خپلو افغانانو سره یو ځای کار وکړي. کوم شرزی صاحب، ستاسو وخت پای ته ورسېده. بیا ورځو ګډون کوونکو ته قرعه کشي کوو، وګورو چې د کوم نماند وار دی. تشکر میکنم. به پښتنه دا وکرځای صاحب، هغوی چې د نارضایتۍ له امله مخالفو ډلو ته ورځي، لامل یې څه دی او څرنګه یې پخلا کوئ، څنګه د دې ستونزې حل راوباسئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اسان خو اوله منشا د دې تکالیفو د هغه ځای څخه رالله، په قسم چې طالبان د قدرت څخه سقوط وکړي، د افغانستان د نوي پروسې په چوکاټ کې په ټولو ولایاتو کې او په کابل کې انسانانو په حکومت کې د تخصص د سابقې او د تعلیم او د ادارې په چوکاټ کې ځای پیدا نه کړي. او متاسفانه حرکتونه په هر ځای کې داسې شروع شول چې بېګناه انسانان چې په دې ځای کې ژوند کاوه د طالب او القاعده په نامه باندې آزار لیدي، او په دې چوکاټ کې متاسفانه چې د افغانستان ولس د حکومت څخه فاصله ونیوله، او ډیر متاسفانه تر اوسه پورې ساحه د مشارکت بیرته نه ده ورته حاصل شوې. دوهم دا دی چې د حکومت په چوکاټ کې په دا ټوله دوره کې متاسفانه چې بیکاری ډیرې سولې، ثروت چې دلته رالی هغه تمرکز وکړي، فقر رالی، او البته په دې کې شک نشته چې خوشحالي موږ سره ډېره صدمه راورسوله د بیکاروي په چوکاټ کې. نو د دې نقطې نظر څخه خلک ناراضه سوله، او انشاءالله که خدای تعالی موږ ته موفق کړلو ستاسې ولس په اعتماد باندې، موږ به بیخي ډېر کوشش وکړو چې اول مسلکي د تخصص وړ خلک، د ښه گذشتې دغه او تجربه خلک په حکومت کې ځای پر ځای کړو، او بیخي ډېر کوشش وکړو چې اقتصاد باندې کوشش وکړو چې د افغانستان د خلکو په لاس کې پیسې پیدا شي او ابروبندانه ژوند ځان ته. تشکر میکنیم. باز میریم به جمع آسرین و قرعه کشی میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. غیرتګل د ننګرهار ولایت څخه، زما پوښتنه محمد نادر نیم څخه. تشکر، مننه کوم. بفرمایئ. ډېره مننه. ما به یاد دارم افغانستانی که در وقت طفلی ما که امنیت قدر حاکم بود که حتی بابای ملت در دوران سلطنت خود و شهید محمد داود خان در دوره ریاست جمهوری خود بدون بادیگارد، بدون موتر زره میتونستن راحت گشت و گذار کنن. دلیل موضوع اعتبار و اعتماد مردم و ملت به حکومت و عدالت بود. امروز با تاسف باید گفت که بعد از مدت بیشتر از 10 سال ما یک مکانیزم قناعت بخش برای حل صلح افغانستان با خود نداریم، و ما به این عقیده هستیم که مردم افغانستان
و ملت افغانستان یک رول بسیار بزرگ و عمده در این راسته انجام خواهد بتن. پلان ما، دیدگاه ما ایست که پروسه صلح افغانستان از پروسه متمرکز و پروسه محلی مبدل شود و به اینجا شوراهای مستقل مردمی، جمع علمای کرام، جمع مجاهدین بی‌طرف، جمع جامعه مدنی، جمع بزرگان قومی فضایی را فراهم کنند که کسانی که ناراضی هستند با حکومت و دولت یک طرح درست و معقول را برای صلح پایدار افغانستان با حکومت معرفی کنند و حکومت از اونا حمایت کنند. تشکر میکنم از شما آقای ارسلا. یواز تا سپاس تاسی چه ده پختنه تزابه که هغوی چه ده نارضایتی لعمل مخالف و دل و تورزی وی چه داغوی سر چکه وی او څنګه ډیره په خلا کوي دا ستونزه څنګه تاسو ور سره چلند کوي؟ اول خو تاسو د جهاد کلمه یاد کړه. جهاد په هیڅ ترتیب د یو مسلمان ملت په مقابل کې او د یو مسلمان حکومت په مقابل کې قابل د توجیه نه دی. مونږ نشو منع، لیکن د جنګولو لپاره معلومدار مختلف دلایل دي. یو خو د دوی خپل اما عقیدوی خبره ده، لبل خوانه فقر ده، لبل خوانه ظلم ده، بعض کسانو باندې ظلم شوی، بعض لبل خوانه د خارجي مداخلات دي. د اقتصادي مشکلات لپاره خو هغه ده ان شاء الله باید مونږ په فقر د فقر له منځه وړلو باندې کار وکړو، تر څو چې دا خلک احتیاج نشي چې د فقر له لاسنه لاړ شي عقد مصالحو مخالفین سره. که ظلم دی باید خپل حکومتداری سمه کړو، عدالت راولو، د قانون حاکمیت راولو، د رشوت په مقابل کې باید حتما مبارزه وکړو او د خلکو ملاتړ عمومي صورت سره حکومت ته او خپل اردو ته خپل امنیتي قواو ته هم راغ کړو. بایلملی ساحاتو که همسایگان سر باید روابط تلو رو هغه کسان چی مداخله که یا اغوی قانی که چه ثبات پا افغانستان که دوی پا گتیم ده و دوی هم قانی که چه مونگ سر پا دیسه که کومکو که و بالاخره دوی سر مذاکراتم که صادقانه مذاکرات، مخلصانه مذاکرات، چه دوی هم قانی که چه یا با ثبات افغانستان که د دوی ګټ هم ده، د ملت ګټ هم ده، د ټولو ګټه ده په همدې رقم. لیکن دا د خلکو ملاتړ هم د حکومت لپاره او هم د قواو لپاره مهم. تشکر، مننه کوم. شما بیننده و شنونده برنامه جرګه آزاد با نامزدان ریاست جمهوری افغانستان هستید. به سوال بعدی میریم. زکی از ولایت سمنگان با چادر کریمی به طرف راست. به نام خدا و عرض احترام به کاندیدان محترم و حاضرین در تالار، زکی سادات باشنده ولسوالی خرم سارباغ ولایت سمنگان. سوال ما از شما است که تبعیض و اختلافات قومی و زبانی روز به روز زیاد شده میره در افغانستان. در صورتی که شما رأی مردم را به دست بیارین برای به دست آوردن برای به دست آوردن وحدت ملی، چی تدابیر را اتخاذ می‌نمایید یا در نظر گرفتین؟ تشکر میکنم از شما نامزدان محترم. سوال یادداشت میکنن. میریم به جمع حاضرین و قرعه‌کشی میکنیم که کدام یک از نامزدان اول به این پرسش پاسخ بگوین. باشین که یک لحظه صبر کنین، میکروفون به بر شما خاطر کټ واضحه لپکت کانو مونته تا کوم کرځای چو. مننه کوم له تاسو نه مهرباني وکړئ. که زه په ستاسو دوه دقیقې وخت پیلېږي د مهربان سعادت څخه تشکر کوم پر ځای سوال یې کړی دی. زموږ اصل د ثبات، اصل د صلح، اصل د پیشرفت او اصل د افغانستان د سعادت، د افغانستان پر وحدت ملی باندې ولاړ دی. په دې کې هیڅ شک نشته چې
د جنگونو په چوکاټ کې بدبختانه د قومونو د پاره ټکداران رامخته سوی دي او هغه سوء استفاده کړې ده چې د ولسونو تر مابین جلاوالی راولي. اما فضل د خدای دی تر هغه ځای پورې چې د افغانستان ملت متوجه دی په دا په دیش کالو ډیر سختو حالاتو کې چې جنگونو هم سوی دي، تفرقې مجلس دغه په وجود راغلی دی، مګر ډیر خوشبختانه چې د افغانستان ولس په خپل ولس ډیر سخت مسلمانان دي او د اسلام ته په عقیده باندې متحد خلک دي. او زموږ ستاسي ارزښتونه د جامعې او کلتور او عنعنو سره یواده. نو زه د افغانستان د خلکو پر وحدت ملي باندې سخت اعتماد لرم. دا نه بیلودونکي خلک دي او د خاورې او د ولس ته وفادار دي. او زه فکر کوم چې بیا هم باید ووایو چې ښه حکومتداري به د افغانستان د خلکو لپاره دا اتحاد به لا هم ټینګ کړي. مننه کوم. ورزو ګډون کوونکو ته او قرهکشي کوو چې دویم ځواب کوم. محترم نوماندوی، ځان را وپېژنئ. زه د پکتیا ولایت نوم مسعود د پکتیا ولایت نه راغلی یم او دا محمد شفیق ګلاغا شیرزی باید دغه پوښتنې ته جواب ووایي. مننه کوم. لکه څنګه چې موږ تاسې د افغانستان خلک د اقوام څخه جوړ شوي یو او افغانستان جغرافیا چې زموږ پلرونو نیکونو راته راګټلې ده او زموږ تاسې پلرونو او نیکونو په افغانستان کې د ملي وحدت تر چتر لاندې دلته ژوند کړی دی، حکومتداري کړې ده او د افغانستان ولسونو د خپلو پخوانیو حکومتونو امرونه پر ځان تطبیق کړي وه. اولادونه یې ورکول، بچان یې ورکوله، مالیه یې ورکوله او په یوه عسکر به یعنې د یو کلي د یو وطن څخه خلک راتله او حکومت به درېدله. هغه څه چې وو چې د افغانستان خلکو دا حکومت او دا قانون منلی وو، یعنې هغه په هغه شکل پاچهان او مشران مو ته تیر شوي دي. موږ ته جم الله جل جلاله دغه توفیق راکړي او پاک خدای دې په افغانستان کې یو ښه حکومت راولي چې د ملي وحدت تر چتر لاندې افغانستان سره ټول کړي. او زه په خپله د محترم جمهور رئیس حمید خان کرزي څخه ډېر تشکر کوم چې دا یو لوی ابتکار یې وکړي چې بعد له ډېرو جنګونو څخه دولس کاله مخکې او اوس په دا دولس کاله کې افغانستان خلک یې ټوله پر یوه ټغر سره راټول کړي وه او دلته داخلي جنګونه ونه شوله او دلته دوی ټول سره راټول کړه. خو بیا هم موږ هغه ټولو سیاسي قدرونو او هغو مشرانو څخه زما هیله دا ده چې نور خپل خدای، خپل قانون، خپل ملت وپیژني، نور د بیګانه وو د غلامۍ څخه به یې ځانونه خلاص کړو. که موږ خپله بې ترپي وساتلی او موږ غلامان د یو ملک نه شولو، موږ کولی شو د خپلو پلرونو نیکونو په شان په خپل افغانستان کې د وحدت ملي در چتر لاندې په افغانستان کې یو ښه حکومت ولرو، ښه نظام ولرو. باز میریم به جمع حاضرین و ببینیم که نوبت کدام یک از نامزدان محترم است. بسم الله الرحمن الرحیم. فرزانه فرحمند هستم از ولسوالی خوستفرنگ ولایت بغلان. اس اول نوبت رسته را به جناب محترم محمد داود سلطانزوی. تشکر میکنم از شما خانم فرهمند. سلطانزوی صاحب، اختلافات قومی و زبانی که در کشور رو به گسترش است و گفته پرسش کننده ما، این مسئله را چطور حل میکنین؟ خانم سازاد پیسا موضوع مهم را فرمودن. موضوع تبعیض در برنامه های ما در دولت ما به شکل آتی حل خواهد شد. اول مهمترین بخش تبعیض در چوکات حاکمیت قانون باید از بین بره و او وقت از بین برده میتونیم که حکومت سالم که در یک شرکت سهامی تشکیل نشده باشه مثل چند سال اخیر
او حکومت حکومت شایسته سالاری باشه که در اونجا زورمندان به خاطر اندوختن پول دارایی و ثروت افغانستان گروگان نگیرن و در دولت ما این کار نخواهد بود و با او اساس برنامه های ما تطبیق خواهد شد که ما در بخش سیاسی اقتصادی و اجتماعی به خاطر آوردن یک عدالت سالم همه جانبه برنامه های ما را تنظیم میکنیم که در بخش اقتصادی هم امکان فقر زدایی و امکان اشتغال برای مردم میسر باشه. موضوع دیگه که بسیار مهم است که دولت ما به او رجوع خواهد کرد که موضوع ارزش های معنوی ماست. دین مبین اسلام بزرگترین قوه محرک است که به ضد تبعیض از او میتونیم که ما بیاموزیم و او را راهنمای راه خود بسازیم و این یک ارزش بسیار عمده است. موضوع حاکمیت قانون موضوع شعاری نیست. حاکمیت قانون وقتی که تطبیق شد هر افغان من ایش یک شهروند و من ایش یک تبعی مسائل حقوق در این مملکت باید حق داشته باشه، برایشان حقوق سیاسی اقتصادی و اجتماعیشان خواهد رسید و حکومت ما موظف خواهد بود که در قرا و قصبات و شهرها برنامه های تحرک اجتماعی را ترتیب عیار بسازیم که یک فرد اهمیت پیدا بکنه، نه قوم، نه گروه، نه تکه‌دار قومی، نه تکه‌دار اقتصادی. و اهمیت فرد وقتی میاثر خواهد بود که قانون بالای همه مردم یکسان تطبیق شود، امکانات انکشاف برای همه مردم یکسان میاثر خواهد بود و مهمترین موضوعی خواهد بود که ما برای توانمندی هر فرد افغان امکانات تحرک اجتماعی و سیاسی را فراهم خواهد ساختیم که احزاب سرتاسری ملی در تمام افغانستان عوض احزاب سمتی، قومی یا مذهبی با وجود بیاید که مردم افغانستان در چوکات قانون در مقابل قانون عین حیثیت داشته باشند. تشکر. بیا ورزو گردون کن کتا چه گروه لپات دو نماندان و کم یا وزده پختن تا باید زوابایی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. آقا شیرین سید خیلی استم از ولایت پروان. محمد نادر نیم. تشکر میکنم از شما. تشکر همشیره از این سوال شما. این سوال بسیار مهم و عمده و حیاتی برای آینده افغانستان است. ما باز به یاد میارم دورانی که وحدت ملی افغانستان تامین شده بود. ما به یاد دارم که در صنف 4 و 5 ما حتی نمیفهمیدم که صنفی من و تا امروز نمیفهمم که از کدام قوم بود، چون این مسائل وقتا مطرح نبود. با تاسف باید گفت که در طول 3 دهه جنگ اختلافات قومی گرایش پیدا کردند و ما نتوانستیم در طول این 10 سال اخیر هم یک وحدت ملی واقعی را با خود داشته باشیم. ما باورمند هستم که یکی از مسائلی که خود شما مطرح کردین که تبعیض قومی، حقوق خانم ها، خشونت علیه خانم ها، فرصت ها برای همه اقوام افغانستان برای اشتراک به حکومت داری و ساهای دیگه اجتماعی و در عین زمان یک مسئله دیگه هم که بسیار مهم است که تا وقتی که مردم افغانستان عدالت اجتماعی نداشته باشند و اونا به یک موقف قرار نگیرند که خود جز حکومت بدانند و از حکومت پشتیبانی کنند، ما هیچ وقت نمیتونیم که به اهداف بزرگ که بزرگترین اهداف ما وحدت ملی نخواهیم رسید. ما میخواهیم که برای وحدت ملی فرصت‌های را فراهم کنیم برای هم اقوام افغانستان که به همون حکومت اشتراک کنند و تبعیض از بین ببریم، بالخصوص به اقلیت‌ها. امروز اقلیت‌های اقوام افغانستان زیر فشار هستند، نمایندگی ندارند در حکومت. ما با اونا به تماس هستیم و اونا بسیار آرزوهای خوب بر آینده افغانستان دارند. خاله ارسلا و استاس ورده مهربانی وکی. بسیار تشکر. ما خو فکر میکنم که مردم افغانستان در بین خود هیچ مشکل نداره. مشکلی که خلق شده این فرقایی که آمده ای از طرف رهبرای بسیار کوتاه‌بین و رهبرای بسیار خودخواه که خواستن که قدرت بر خود مربوط و منوط بسازن، خود بر خود محدود بسازن، اینا این فرقا را تقویه کردن و روز به روز تقویه میکنن. همه تو در ایسی سخنهای لسانی و اینا دیگه ما طرفدار عزیزیم که باید یک حکومتی را بیاریم که یک حکومت نه به اساس قومی بلکه به اساس اهلیت، به اساس تجربه، به اساس توانایی که میتونن که چطور خدمات درسته برای تمام مردم
افغانستان بدون از اینکه بر پشتون از تاجک از داره سوئیس سوئیس بر از اینا بر کلشان به صورت یکسان بتانه برسانه. اینمی رقم حکومت ما انشاءالله به وجود خواهد آوردیم که به خدمت کل مردم افغانستان باشه. دیگه برای ما موضوع حق، حق فردی است. یعنی هر فرد افغانستان باید خود فکر کنه که من حاکم این ملک هستم، من در این ملک حق دارم، او از حق ما هم دولت دفاع میکنه و هم مردم دفاع میکنه. این چیز باید ما در تمام سیاست خود، در تمام پروگرام های خود این را تدریب کنیم و از راه تحصیلات، از راه تعلیم، از راه تطبیق قانون، قوانین باید به صورت مطلق سر هر یکی به صورت یکسان باید تطبیق شود. از امیر است که ما میتونیم که فرقا را انشاءالله از بین ببریم و موضوعات قومی باز اوقدر مهم نمی باشه. تشکر میکنم از شما. دا آزاد جرگه دا بی بی سی او دا افغانستان دا ملی رادیو تلویزیون گرده خبرونه. این بار نامزدان ریاست جمهوری به سوالات و نگرانی های شما پاسخ میگوین که تاس هم غواری چه پا راتلون که آزاد جرگه که گردون وکده 0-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 
بفرستید. در فیسبوک و تویتر به آدرس اوپن جرگه ما را یافته می توانید. به سوال بعدی می رویم. زاهد الله کنر ولایت چه تور جمپر لری و په دوهم کتار که ناستی. زاهد الله کنر. بسم الله الرحمن الرحیم. زاهد زیرکیم د کنر د مرکز اسدآباد خار نراغلیم. دراتلون کی رئیس جمهور څخه زما پوښتنه په دې ډول ده چې د زورواکو او ټوپک مارانو د فشار له امله په محاکمو کې عدالت نشته، د دې لپاره تاسو څه پلانونه څه طرحې لرئ او د دې لپاره به تاسو څومره هلې ځلې وکړئ؟ مننه. مننه کوم له تاسو. حالا قره کشی میکنیم که ببینیم کدام یک از نامزدان اول به این پرسش پاسخ بگوین. منجید سنگ هستم از ولایت ننګرهار. محمد ناظر نعیم. محمد ناظر نعیم. تشکر از شما آقای نعیم. بفرمایید، دو دقیقه وقت دارین برای پاسخ به این سوال. تشکر از سوال شما. مشکل بزرگ را ما نه تنها امروز بلکه در سه دهه اخیر تجربه کردیم که تعداد از زورمندا ظلم و ستم به سر مردم و ملت ما میکنند. تعهد ما با مردم افغانستان در وقتی که ما مسئولیت حکومت با خود داشته باشیم که تامین عدالت سراسری افغانستان را به دوش خواهیم گرفت و کسانی که از حقوق بشر مردم افغانستان، از خطر زندگیشان او پایمال میشه، اونا محکمه شوه و اونا جزا داده شوند. ما پلانهای بسیار وسیع داریم سر مسئله اصلاحات قضایی خود که قضا بتانند هر کسی که قانون شکنی کنه او را به چنگ قانون بسپارند و در عین زمان قانون باید است که از بالا تطبیق شود. قانون باید است از رئیس جمهور شروع شود تا کابینش و بعد از او تا همه مردم و ملت افغانستان. قانون باید دیدگاه مساویانه داشته باشد که همه مردم افغانستان احساس کنند که عدالت واقعی در نظامشان موجود است. تشکر میکنم از شما. به ورزو گردون که اون کتا و قرکشی که او گروه چه دکم محترم نماندوار دهی چه وست دی پکتن تزوابویی خدا معرفی کنین. اسم من نسرین است، از ولایت لوگر. محمد داود سلطانزوی. تشکر میکنم از شما خانم نسرین. که غلط سلطانزوی استاسه ورده دو دقیقه وخت لري. زه د خپل ورور زاهد الله خان او د ټولو دوستانو او د افغانستان ټولو وګړو په شکل
د دې شین ویرل رو او کرکل رو او کتاسو په خپل رايو باندې چینا له پاس نه پاکه کړله ز مونږ په خپل پروګرامو کې دا کړې ټول ماته وو دا کړې د پاس نه شروع کیږي د خپل د ګټو ساتلو لپاره د خپل د منافع او د ساتلو لپاره او د خپل د منافع او د زیاتولو لپاره دا یو بل سره ارتباط لري د قانون د حاکمیت د چتر لاندې مونږ ژمن یاستو چې د افغانستان د ټولو خلکو د هوسایۍ لپاره دا فریضه ده چې دغه کړۍ باید مات شي زورواکي په افغانستان کې باید ځای نه لري او مونږ دې ته ځای نه لرو په خپل حکومت کې د تقوا تخصص تعهد او تجربې په اساس که حکومت جوړ شي چې مونږ هغه کار کوو نو دې خلکو ته به ځای نه وي او د مکافات او مجازات ډیر شدید یو رژیم به په افغانستان کې تطبیقوي چې هغه کسان چې قانون سرغړونه کوي د افغانستان د خلکو ګټې پښو لاندې کوي او د خپل د ګټو محدودو ګټو د ساتلو لپاره د افغانستان ګټې پښو لاندې کوي د دوی مجازات حتمی دی مونږ په دولت کې او هیڅ تعامل ته مونږ تحمل نه لرو بل شی چې ډیر مهم دی چې د افغانستان د حکومت پیاوړي کول په ارګانونو کې مختلف ارګانونه چې د قانون د تطبیق لپاره موجود دي دا باید د امتیاز او امتیاز ورکول نه پاک شي د تخصص په اساس کته قرار موجود دی قاضي او سرانوال او پولیس ځان سره اړیکې ونلري د ثروت د تقسیم لپاره دا مشکلات حلی او ما مونږ دا عیوب باندې خبر یاسو او دا هرومرو په خپل حکومت کې حلو بل موضوع سه ډیره مهمه ده د افغانستان د ولس همکاري ده سي کمونګه باندې اعتماد موجوده سول د افغانستان د دولت پر رهبری باندې چې اعتماد موجوده سو مونږ او تاسو به یو ځای سو او دوی به په حاشیه کې وتنبو دوی به په اقلیت کې یو څنګه کېدای شي چې زر نفر زورواکان په 150 میلیون کسانو باندې حکومت کې ک صحیح ولسی حکومت دلته موجوده ای تشکر باز مریم به جمع حاضرین و قره کشی میکنیم ببینیم که کدام یک از نامزدان اول باید به این پرسش پاسخ بگن اولیه قرآن کار هستم از ولایت جوزی جان محمد شفیق دلاقا شیرزی تشکر از شما بسم الله الرحمن الرحیم در زور و قرآن در پاره یو سیاسی اراده پا کرده او در دیده پاره یو شه منظم تیم پا کرده او در وحدت ملی در چتر لاندې یو شه نظام اکپاگی که ده قانون حاکمیت او ده قضایی او سرنوالی و جوڑول او ده دیگه زورواکانو ده پاره یو خاص یو دست کمیسون باید جور سی پا حکومت که چه ده دیگه زورواکانو ده مشکل چه ده افغانستان مسلمان ولس خلاص کری زکه چه تاسی اوسم بینی چه دیر زورواکان اوسم ده قدرت پا چوکی څڅغلی خو ان شاء الله د افغانستان مسلمان ولس او د افغانستان خلک نر او شذ د پوسوی دي چې موږ به چاتره ورکو او چاتره څوک هم یاب کو که زه الله جو هم یاب کړلم زه ان شاء الله د افغانستان ټول مسلمان ملت او ولس ته د اطمینان کوم چې زه به د قانون حاکمیت راولم هر څوک چې وي زه به قانون تطبیقوم او زور وکړم د قانون مګول ته سپارم او ما به سونو ته به ځي او ما کفن پر سر تړلی دي ما دا وعده د خدای سره ده او دا وعده مې د افغانستان د مسلمان قوم سره ده چې زه که خدای کامیاب کړم زه به د زور وکړانو په مقابل کې د یو زمري بچي د یو مسلمان بچی پایس د یو زور وکړانو په مقابل کې درېږم لکه چې ما خپله په افغانستان کې حکومتداري کړې ده په کندهار او ننګرهار کې ما د زورواکانو هیڅ امر منلی نه دی او دوی مې ټوله مابسو ته غورځولي دي کې غلا کړې دي کې غصب کړې دي کې اختطاب کړې دي زما ماموریت او زما کارکردګي د افغانستان مسلمانانو ته ورمعلومه ده مننه کوم له تاسو نه میرم به جمع حاضرین قره کشي میکنیم ببینیم که نوبت کدام یک از نامزدان محترم است که حالا به این پرسش پاسخ بگوین بسم الله الرحمن الرحیم ایله استم از ولایت قندار جناب محترم هدایت امین الله همین ارسلان تشکر میکنم از شما ارسلان صاحب مهربانی که تاسو د دې پوښتنې د ځواب لپاره دوه دقیقې وخت لري زورواکانو اصلا د ملک ډیر مشکلات سره مخامخ کړای دی فساد د دوی لاس نه دی عدم د حاکمیت په دې ملک کې د دوی لاس نه دی
او عدالت هم چې پدای کیږي نه د دوی لاس ده او تر څو چې دوی قدرت مهار نشي زه فکر نه کوم چې افغانستان ته به ثبات چې ما او تاسو ټول غواړو هغه ځوان چې ما او تاسو غواړو دا ماینته راشي نو د دې لپاره اول هدف دی یو صحیح حکومت چې انشاءالله د ما حکومت به وي همدا به وي چې باید دا زورواکان سره کنټرول کړو زه خپله فکر کوم چې زورواکان خو معلومدار د قانون د تطبیق لارنه په کنټرول کېږي باید قوي اراده موجوده وي چې باید دوی کنټرول کړي او دوی ضعیف کړي عدالت باید په ځای کړي هر څوک چې وي باید په عدالت باید په عدالت ورته ورسیږي قانون باید په تطبیق شي او که زورواک د هغه د حکومت په مقابل کې دریږي نو بیا هم خپله جزا باید وګوري لیکن دا شیان د حکومت له خوا نه تنها نشي کېدی باید د افغانستان خلق سره یو ځای شو ټول چې موږ وکړی شو چې دې ظلم په مقابل کې ودرېږو اوس ډېر زورواکان دي چې وایي چې د قوم په نامه زاغه کوم حالانکه د قوم لپاره نه کوي ازان لپاره کوي او خپل په قوم باندې ظلم کوي مننه کوم له تاسو نه پوښتنه دا وه چې د زورواکو او ټوپکمارو د فشار له امله په محاکمه کې پریکړې عادلانه نه کیږي کرزی صاحب ستاسو ور دی مهرباني وکړئ بسم الله الرحمن الرحیم زیرک خان د انتخابات د جرګې په چوکاټ کې دی د افغانستان د انډیا لپاره مهم ترین سوال کړی دی موږ د زورګویی د سیاست او د زورګویی د اقتصاد د خدمتو د لپاره مو اراده تن تصمیم د خپل انتخاباتي ټیم په چوکاټ کې نیولې دي موږ خپل ټیم د مسلک تخصص تعلیم پاکي گذشته او ښه تجربه پر اساس باندې نیولې دي دا یوازنی لار ده چې موږ زورګوی ته په افغانستان کې خاتمه ورکو مګر فضل د خدای دی چې د راتلونکو انتخاباتو تصمیم او د زورګوی و خاتمه ته د انتخاباتو او د کاندیدانو سرنوشت ستاسي په پاک لاسو او ستاسي په اراده کې دي تاسو وګوري او کوشش وکړي چې تاسو د ریاست جمهوریت کاندید ته ماویل اول ته او ماوینې دوهم ترای ورکوي تاسو یو شخص ترای نه ورکوي او دا ستاسو وظیفه د افغانستان د شاین دی د پاره ده چې د زورګوی ته د پای ټکی د افغانستان په سیاست او د افغانستان د سرنوشت ته رول د پاره په دغه انتخاباتو کې ښیر دی تاسو پر ټیمونو باندې فکر وکړي چې د ماوین گذشته د ماوین تخصص د ماوین تعلیم څه دی که تاسو د خدای په حضور کې د شو انتخاباتو د پاره خپل رائے د یو ښه حکومت د یو مسلکي حکومت د پاره ونیوله نو ان شاء الله علیکم تشکر ان شاء الله زورګوی او زورګوی حکومت به رانسی مننه کوم دا آزاد جرګه ده د ولسمشری له نمائندانو سره بلې پښتنه تورزو رجبیه از ولایت زابل با چادر خالدار بسم الله الرحمن الرحیم با عرض سلام رجبیه رنجبر هستم از ولایت زابل آمدیم در ولایت ما تا هنوز هم حقوق زنان پایمال است یعنی به طور کامل حق حقوقشان برشان داده نشده مانند دختران جوان نکاح بر مردای 70 ساله ازدواج های اجباری و محروم تعداد زیادی از دختران محروم از حق تعلیم در این ولایت می باشند. آیا در آینده این مشکل ما حل شده خواهدان است یا خیر؟ تشکر. تشکر میکنیم. مال قرعه‌کشی میکنیم. ببینیم که کدام یک از نامزدان محترم اول به این سوال جواب بدن. جمیل هستم از ولایت کندز.
محترم احمد شفیق شفیق گلاغ شیرزی. تشکر از شما خغلی شیرزی. داستون زده چه مرمن رجبی رنجبر یاد کرده. من دیت استاس و طرح و پلان سده ایسی سکر بسم الله الرحمن الرحیم دم محترم خور پا جواب که دا ویلسم که زه علاجی خو کامیاب کرلم دا جه دا پار با حق لاری چاری ولت هم چی دا شدو دا حقوقو څکه پسی تر کسر دفاع وکړم ځکه چې د افغانستان په اساسي قانون کې د ښځو د حقوق په رابطه خپل قوانین موجود دي خو د دې تطبیقول په یو صحیح طریقه سره په یو صحیح میکانیزم سره باید مخته یوسو خو الحمدلله زموږ تاسې اسلامي جامعه ده الحمدلله مور به زه به کوښښ وکړم چې د افغانستان د جهید علمای کرامو قومي مشرانو ساسی قدرونو د دې په ذریعه د افغانستان په ګوټ ګوټ کې هغه تبلیغات باید موږ مخته واچوو چې زموږ دغه د عامه پوهاوي په رابطه به موږ د خپل خلک چې زموږ د ښځو حقوقو په نه پوهېږي چې د ښځو کوم حقوق دي هغه حقوق به یې د دې غوږو ته ور ورسوو او خصوصا کولی شي زموږ علمای کرام په خپله جامعه کې چې موږ خپل علمای کرام هم په یو صحیح طریقه سره ورځو د دوی د کور د دوی د معاش دوی د دغه د اجر د حالت ته راوباسو د دوی ژوند ته باید توجه وکړو موږ باید حکومت او مهربانو سره نږدې کړو دا زما په کړنلاره کې شته نو موږ کولی شو چې د ښځو حقوقو ته رسیدګي وکړو د هرې لارې ډېرې لارې به موږ لټوو چې د ښځو حقوق وساتو او د ښځو حقوقو څخه دفاع وکړو او زما په خپله برنامه کې د ښځو د حقوقو څخه د دفاع دا ده چې ښځه حق لري چې مکتب وایي تعلیم وکړي فاکولته وایي ځان ته کار پیدا کړي تجارت وکړي ځان ته پیسې وګټي او ښځه خپل شرعي حقوق لري حق لري د افغانستان په اساسي قانون کې زه به هر وخت زه خدای الله پاک کامیاب کړم زه به د ښځو د حقوقو څخه دفاع بیا ورځو ګډون کوونکو ته او قرعه کشي کوو وګورو چې د کوم نوماندوار دی بسم الله الرحمن الرحیم احسان الله نوروز یم د نورستان ولایت څخه محمد نادر نعیمی ته پښتنه راځي ده تشکر تاسو نه نعیم سوال تکرار کنم یا باید اون است تشکر یادم است بسم الله الرحمن الرحیم تشکر از سوال شما خانم ها نیم نفوس افغانستان یا کم بیشتر از نیم نفوس افغانستان تشکیل میتن جای تاسف است که امروز ما نه تنها شاهد پایمال شدن حقوق خانم ها هستیم بلکه خشونت علیه خانم ها برای افزایش است این خلاف دین مبین اسلام است ما همه الحمدلله مسلمان هستیم و موضوع مهم ای است که امروز آگاهی شاید و باید مردم ما ندارند و حتی خود خانم ها هم حقوق خود را در طور شاید و باید آگاهی از او ندارند. آگاهی آمه یک موضوع مهم است که او میتانه آغازش از مکاتب شروع شود که ما میخواهیم که به کوریکولم تدریس به مکاتب حقوق زن بسیار واضح و روشن بسازیم. مسئله دوم جامعه مدنی هم یک رول بسیار عمده و مهم را بازی کرده میتانه که آگاهی مردم بیشتر بسازم البته یکی از عناصر با احترام جامعه ما علمای کرام هستند اونا هم رول مهم و عمده دارند ما تشویق میکنیم در حکومت آینده که اونا سهم بگیرند و مردم آگاه بسازند و بالخصوص حقوق خانم ها که به دین مبین اسلام بسیار مشخص است او را واضح بسازند که خانم های ما بتانند که به یک زندگی آبرومند زیست کنند تشکر میکنم از شما گردون کون که تورزو و قرعه کشی که او ببینیم که نوبت کدام یک از نامزدان است ماجان نظیمی هستم از ولایت کاپیسا محترم داود سلطانزی
تشکر میکنم از شما. بقای سلطان زوی، شما کدام کارهای را خواد کردند که این مشکلاتی که زنان افغانستان با او مواجه هستند او برطرف شود؟ تشکر. ما کاندید هستم که خودم مادر ما بانی حقوق زن بود، بانی مؤسسه نسوان بود در افغانستان و کودکستان های افغانستان بنیان گذارش بود، خدا مغفرتش کنه. موضوع حقوق زن موضوع ساده نیست. زن اگر نصف نفوس تشکیل بده یا نده در هر صورت انسان است، از نگاه دین مبین اسلام حقوق داره و از نگاه منطق انسانی هم یک انسان باید حق داشته باشه. ما نمیتونیم که زن به اساس جیره منیس مردها حق بتیم. بیاین که در جامعه حق زن تثبیت بکنیم منیس یک فرهنگ، منیس یک فرهنگ که هر کس بگه که من یک فرد هستم بدون از اینکه زن باشه یا مرد باشه. این در دولت ما به خاطر تثبیت خواهد شد که بر ازی برنامه های بسیار مهم در تحصیلات، در آگاهی، در توانمند ساختن علوم دینی که علمای کرام بتوانند رول بازی بکنند و در تحصیلات ابتدایی، متوسطه و عالی برای زنان توانمندی بخشیده خواهد شد که خودشان به اساس توانمندی خود در اقتصاد فامیل خود، در اقتصاد مملکت خود از روستاها تا شهرها حساب بگیرند. در برنامه های اقتصادی ما برنامه های رشد اقتصادی زنان در بخش مالداری و صنایع زراعتی به شکل بسیار وسیع نهفته است. در مورد حقوق فرد مثل قبلا هم عرض کردم، در افغانستان که در تحت رهبری دولت ما حقوق فرد تثبیت شده، او صرف نظر از جنسیت خود بود. موضوع دیگه ای خود بود که نهادهای مدنی را که حقوق زنان میتونن برای آگاهی زنان تشکیل بدن، این را تحقیق خود کردیم که اونا در یک روشنایی بسیار وسیع اجتماعی بتونن که زن و مرد افغان بفهمه که امی حقوق برای چی است، منطق داشتن حق زن چی است. این موضوعات است که وقت کم است تشریح دادن نمیتونم. موضوع مهم دیگه که بر توانمندی اقتصادی زنان ما برنامه داریم که زنان متشبث در سکتور خصوصی برشان ما تخفیف و معافیت مالیه در برنامه های خود داریم که وقتی اینا سرمایه گذاری میکنن از این تخفیف برخوردار باشن. تشکر میکنم از شما آقای سلطان زای. قرعه کشی میکنیم ببینیم که از دو نامزد باقی مانده کدام یک حالا باید به این پرسش پاسخ بگیرد. اسمت لایم ده کندار ده ولایت سخ. عبدالقیوم کرزای. من نه نکم لات اصنه. اغلی کرزای امیروانی که تاسو با افغانستان که ده هغو ستونز و دل منزورل لپارا چه خزی ورسر مخامخ دی سو کهی؟ اول در پروگرام های عملی حکومت ما اگر به فضل خداوند ما موفق شدیم عملی کردن قوانین موجوده برای تحکیم حقوق بشر و خشونت علیه زنان و حقوق زنان و اطفال خواهد بود. دوم، ما حقوق بشر و حقوق زنان و اطفال باعث در نصاب معارف افغانستان شامل میکنیم که اولاد ما از اول تربیه شوه و حقوق بشر و حقوق مادر و خواهرای خود بشناسه و از مکاتب شروع میکنیم. سوم، پروگرامی وسیع ما داریم که چطور ما میتانیم که پول در دست مادران و خواهران ما در دست از وا بفته تا در تصمیمای خانوادگی خود یا شاملی تصمیم گرفتن باشه و این یکی از مسائل بسیار عمده است. ما کوشش میکنیم که یا به قرضه های بانکی و سرمایه گذاری و یا را پیدا کنه تا بتانه. در تعلیم و تحصیلات عالی ما کوشش میکنیم که یا تحصیل کنه در تمام شقوقی مهم تا بتانن که در کرسی کلانی حکومت برشان کار پیدا شوه. و چهارم، ما تأکید میکنیم که در چوکات دین مبین اسلام تبلیغات ما از طرف علمای کرام، از طرف مدرسه ها و از طرف مکاتب بسیار جدی گرفته شوه تا تمام جامعه ما بفهمه که مادرای ما و خواهرای ما 50% نفوس افغانستان است و یا باید و این مسائل باید مراتب. تشکر. آقای ارسلا استاسو ورده ایم. تاسو دقیق ستونزه تا ده حل کمال ار لری. بسم الله الرحمن الرحیم. مثل که بعضی برادرهای دگام گفتن که زنان نصف بدنه ای جامعه است. بدون
رشد زنا چی از نگاه حقوق است، چی از نگاه شرکتشان در سیاست است، در اقتصاد است، در اجتماع است. بدون رشد، بدون موجودیت قوی از اینا در این ساحات ما نمیتونیم گفته که ما یک جامعه سالم به وجود خواهد آوردیم. دیگه از او خاطر تمام پروگرام های ما بر از می خواهد بود که چطور ما بتانیم رول زنها را تقویه کنیم در تمام این ساحات. زن هم مادر است، هم دختر است، هم شوهر، هم خانم است، هم همسر است. همسر بودن یعنی که مساوی بودن است. قانون اساسی ما گفته که باید زن و مرد حقوق مساوی داشته باشند. ما باید سر راهای عملی از این که چطور ایره ما مساوی بسازیم کار کنیم. اون انشاءالله کار خواهد کردیم. در ایسه یک خانمی که از زابل گفتن و تمام مشکلات را که شما گفتین اصلا در اسلام برش اجازه نیست، بدل برش اجازه نیست. او ای که ایجاب قبول خودش در ذات خود یک اصل است در اسلام. ایجاب قبول که وقتی باشه یک دختر جوان نمیتونه که برای یک آدم پیر داده شوه، چون او ناممکن است که او را قبول کنه. دیگه ما آگاهی خاص برای برای زنها باید بتیم از حقوقشان که چی حقوق داره. تشکر. من نکم لطاسنه بله پختنه تورزو مسلمه انزیر لپکتیا ولایتنه دا پختنه که بی چه پا درم کتار که نسته دا خیل استه مسلمه. بسم الله الرحمن الرحیم. در طول گدون کون کو به اجازه ز د افغانستان د یو داسې سیمې څخه راغلی یم چې د پاکستان په سرحد کې قرار لري. زما پښتنه د مارې پیسه کې په ټول افغانستان کې او خصوصا زموږ په سیمې کې د ښځو او د نارینهوو د سواد کچه 95% ته ټیټه ده چې ته رسیږي. نو ز او خصوصا د ښځو زما پښتنه د راغلو میلمنو څخه دا ده چې تاسو د دې لپاره چې د سواد کچه لوړه شي څه پلان او څه تصمیم لرئ آینده لپاره تر څو یو ښه راتلونکی افغانستان ولرو. مننه کوم له تاسو نه. پلچه به واچو وګورو چې کوم نوماند دې پښتنې ته لومړی ځواب وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد انس د لغمان ولایت څخه دا پښتنې ته ځواب ورکوي. محترم هدایت امین ارسلان. تاسو نه ډېره مننه کوم ښاغلی ارسلان، مهرباني وکړئ. په دې څو کالو کې په افغانستان کې تعلیماتو کې فرق راغلی دی. تعداد د خلکو متعلمینو زیات شوی، لیکن متاسفانه چې د کیفیت لحاظه دا خبره ډېره ضعیفه ده لا تر اوسه پورې. نو زموږ کوشش به دا وي چې هم تعداد د متعلمینو او محصلینو زیات کړو، او هم وکړی شو چې د مختلفو لارو نه د کیفیت د تعلیماتو مخکې ویسو. تاسو خاصتا د هغه په باره کې بې سواده او د سواد په مقابل کې په باره کې خبر وکړه. د سواد آموزی لپاره موږ یو وسیع پروګرام لرو چې انشاءالله دا به په آینده 15 کالو کې به تطبیقیږي، او همدا د بې سوادي کچه به په افغانستان کې انشاءالله بیخي کمیږي، او کیفیت د تحصیلاتو به هم زیاتیږي، او په دې کې هم د پوهنتونو وضع به بهتره کیږي، هم د مسلکي تحصیلاتو هغه تعداد به زیاتیږي، او هغه شی چې مارکیټ ورته ضرورت لري، اقتصاد د افغانستان ورته ضرورت لري، هغسې تحصیلات به هغه کیږي تر څو چې دوی خلق وکړی شي چې یو کار ځان ته پیدا کړي، او په کار کې موافقانه موافق اوسي، او یو سم عاید لاسته راوړي. او تحصیل معلومدار اساس د پرمختګ دی د یوې جامعې دی. بدون د تحصیل نه هیڅ جامعه نشي کوی چې مخکې لاړه شي. نو زموږ
یو د اولیتونه همدا ده چې موږ تحصیلات باید ډیر قوي کړو او دې لپاره پروګرامونه لرو چې انشاءالله د کمپین په جریان کې بوکو. تشکر. میرم باز به جمع حاضرین و قرعه‌کشی میکنیم. مکرمیم د ننګرهار ولایت څخه. محمد نادر نعیم. تشکر. مننه کومه. آقای نعیم بفرمایید. سوال در مورد پایین بودن سطح تعلیمی خانم ها بود. تشکر میکنم از شما هم شرودیر مننه. ما وقتی که مطالعه کردیم سطح تعلیم تربیه را در افغانستان، یک موضوع بسیار مهم جلب توجه ما را کرد. اگرچه در طول 10 سال آخر ما دستاوردهای را داریم، مگر میبینیم که به بعض مناطق افغانستان بالخصوص به مناطق ناامن ما مشکلات زیادی داریم. در شهرهای افغانستان ما دستاوردهایی داریم، تعداد مکاتب بیشتر شده، تعداد محصلین بیشتر شده، مگرم ما متوجه میشیم که به ولایات محروم و ولایات ناامن با مو بیشترین فیصدی که ما میگیریم فقط 35% اطفال ما فرصت تدریس و به مکتب رفتن دارن. بر علاوه از او دختران ما مشکل بیشتری را دارن. یکی از مشکلات عمده امی است که ما کافی معلمین خانم نداریم که بر از اونا تدریس بته و ظرفیت این معلمین هم فعلا کم است. ما یک پلان بسیار وسیع برای ظرفیت سازی معلمین خانم داریم و توجه زیادی میکنیم به سطح زندگی از اونا. امروز معاشهای بسیار کمی اونا دارن و مسکن هم یک مشکل بزرگی است که اینا نمیتونن به او مناطق کار و فعالیت کنن. لذا ما پروگرام بسیار وسیع داریم که میخواهیم که به ولایت محروم و بالخصوص برای دخترها فرصت بیشتر برای تعلیم و تربیت فراهم شود. تشکر میکنم از شما. باز میریم به جمع حاضرین و قرعه‌کشی میکنیم ببینیم که نوبت کدام یک از نامزدان محترم است. عطفه شاهین هستم از ولایت پنجشیر. محمد شفیق گلاقا شیرزوی. تشکر میکنم از شما. آقای شیرزوی مهربانی که تاسو 2 دقیقه وقت لرید چه بپختن زوب. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ټول ته بهتره معلومه ده چې په افغانستان کې په دولس کالو کې د تعلیم صحت او پړی برخ کې ډیر کار نو وسوله او خاصتا د تعلیم په برخ کې ډیر کار وسو. نر او ښځو ته په هر برخه کې خدمتونه وسوله. دا د هېرېدلو نه دي او دغه نړیوالې ټولنې هم په دې رابطه زموږ د ګرانو مند او خوندو دپاره حرفوي زده کړې نور کارونه ورته پیدا کړل. خو د دې تعلیم په رابطه لکه څنګه چې موږ ضرورت ته لرو، اشیا ضرورت لرو، موږ استادانو ته ضرورت لرو او چې مسلکي استادانو ته پیدا کړو او د دې مسلکي استادانو د معاشاتو په رابطه هم باید د دوی د اقتصاد دپاره ډېر مهم دی چې باید د دوی اقتصاد مور پیاوړی وساتو. دوی باید کور ولري، ژوند او زندګي ولري. خو مهم چې د تعلیم دپاره زموږ د استادان ډېر مهم دي چې زموږ و ګرانو خوندو ته زموږ خپلو ګرانو اولادونو ته د تربیه په رابطه کار وکړي. لکه څنګه چې لیدل کېږي تقریبا 1500 مکتب پیلن په افغانستان کې بند دي. که زه خدای کامیابه کړم انشاءالله دغه مکتبونه چې سوله راغله امنیت راغی، دغه مکتبونه باید بیرته خلاص کړو او د خپلو اولادونو بچیانو د افغانستان په ګوټ ګوټ کې چې پار دی کې دا مکتبونه بندي. دا مکتبونه باید بیرته خلاص شي او زموږ د تعلیم سطح باید لوړه شي، ځکه چې تعلیم د دې مملکت سرمایه ده. وایي پوهنه رڼا ده. نو موږ د پوهنې په رابطه او د تعلیم په رابطه چې پر نر او ښځه باندې دا تعلیم فرض دی او قرض دی چې د چې الله پاک ویلي دي، باید نر او ښځه باید خپل تعلیم وکړي او د دوی د ژوندانه د سمون دپاره بیا هم اقتصاد ډیر مهم دی او امنیت ډیر مهم دی.
خدای دې مو ته ټول توفیق راکړي. بیا ورزو په چاچولو ته یو تن ګډون کوونکی به یو کاغذ پورته کړي. پروانه احمدی هستم از ولایت کابل. محترم محمد داوود سلطانزوی. تشکر میکنم از شما خانم پروانه. ښاغلی سلطانزوی ستاسو وردی د پښتنې ته وستاسو یو ټولنه هغه وخت پرمختیا کولای شي چې هغه ټولنه کې مور یو ښه اولاد وروزولی شي. په دې اساس زموږ پروګرامونه د هماغه بنسټ نه همدې موضوع ته متوجه ده چې د مور توان څومره زیات شي، د یو ټولنې د روزونکي توان څومره زیات شي، او د دې موضوع لپاره موږ نه یوازې د ښارو په منځ کې پروګرامونه لرو، بلکې په کلیو کې هم دا پروګرامونه موجود دي چې اوس په افغانستان کې کال کې 4 میلیارد ډالر په فساد کې له منځه ځي. موږ د دې لپاره چې د معارف کیفیت خطر کړو، د معارف تعداد د شاګردان مهمه نه دي څومره ځي، مګر کیفیت هم باید لوړ شي. د دې لپاره څو اړخیزه پروګرامونه لرو چې د معارف د ښه کولو لپاره یوه برخه د دې فساد نه کثرفجوي کیږي زموږ په ادارې کې، یوه برخه یې سوقوو. د دې لپاره چې د معارف د کیفیت لپاره موږ تعلیمي بورډونه جوړوو چې هم سواد آموزي په ابتدایي کچه او هم مکاتب، مسلکي مکاتب او عالي تحصیلات بورډونه جوړ شي چې دغه د معیاري تحصیلات لپاره دوی د نصاب د جوړولو لپاره بوختي چې همیش د یوستمه پیړۍ لپاره موږ یوستمه پیړۍ نصاب ولرو، نه د شلمه پیړۍ نصاب تطبیق کو په ځوانانو باندې چې کینی او زفت کی او راسي معلم نوٹ ورکي د 50 کلن زاړه نوټونه. په دې اساس د موږ برنامه هم د څه جوړه شوی ده چې د همدو فساد نه ککر حالت نه کومه اوزو 4 میلیارد ډالر ډېرې پیسې دي. یو برخه باید د معلمینو او مامورینو د متقاعدینو د پروګرام په برخه کې د معلمینو معاش او د دوی د تقاعد غم خوړل سي، ښه معلمین را جلب کړو، ښه استادان را جلب سي، او د دوی د تقاعد غم په دې خوړل سي چې دوی د خپل آینده لپاره یو امید ولري، د امید په اساس دوی کار وکړي، یو ښه رڼا په آینده کې خپل ځوان کې ونیسي. تقاعد یعنی خدای ناخواسته مرګ ونه بلل سي. بل موضوع چې ډیره مهمه ده چې موږ د معلوماتي ټکنالوژي نه ډیره استفاده کوو په خپل پروګرامو کې. ټکنالوژي معلوماتي تر قرن 21 باید استفاده زیات شي او ما برای پروګرامای معین داریم استفاده وکړو. پوره شو ښاغلی کرزی، تاسو په هیواد کې د تعلیم د سطح د لوړولو په تیره بیا د ښځو لپاره کوم کارونه په پام کې لري چې ترسره کړئ؟ ډېر تشکر. چون زموږ حکومت به یو مسلکي حکومت وي، هغه به پر تعلیم او مسلک او تخصص او ښه تجربه باندې بنایي. موږ کاملا غواړو چې یو متوازن انکشاف د افغانستان و هر ګوټ ته ورسیږي، که هغه معرف کې، که صحت کې، که نور خدمات یا بسازي او متوازن انکشاف اصل د جامع د وحدت او د سولې د غدي بنسټ دی. موږ په دې عقیده یو چې موږ په داسې عصر او زمان کې واقع شوی چې د دې وروسته یوازې پنسل او کتابچه کافي نه ده چې موږ خپل اطفال او کوچنیان وروزو، څه که د نجونې که هلکانې. موږ غواړو چې د معلوماتي ټکنالوژي څخه اته په صنف کې، په صنفو کې، که په هر ګوټ کې د افغانستان دي، موږ به د معارف په چوکاټ کې کوشش وکړو چې دا ټکنالوژي ورې ورسیږي. او د دې لپاره موږ خپل حکومت یو اقتصاد محوره حکومت بللی دی چې اجنډا به مو د اقتصاد د سطح لوړولي، چون د دې ټولو خدمات لپاره باید افغانستان د خلکو په لاس کې پیسې او په افغانستان کې پیسې خلق سي. د دې نقطې نظر څخه موږ د معلمانو تربیه یو د مهم ترینو شان څخه بولو چې تحصیلات عالیم وکړي، د دې خاطر څخه چې فضل د خدای دی په دیارلس کالو کې د کمیت د نقطې نظر څخه معرف تقویه سوی دی، اما متاسفانه د کیفیت د نقطې نظر څخه زموږ تعلیم لا ضرورت لري چې ډیر کوشش وکړي. نو موږ به ډیر جدي تاکید پر معرف باندې وخت مو پای ته ورسېده. تاسو خپل ځوابونه ورکړل، ګډون کوونکو پښتنې وکړلې، دوی او لیدونکي او اوریدونکي به دا قضاوت وکړي چې ستاسو څرګندونې څومره کولای شي چې د دوی قناعت ترلاسه کړي او د دوی پر پریکړو به څه ډول اغیز ولري. خو په پای کې زه غواړم چې تاسو خپله تاسو نه واورو
چې ولې تاسو فکر کوئ چې د افغانستان د ولسمشری د څوکۍ د لپاره تاسو مناسب کسان یاست؟ د پښتنه د جواب ورکول به د ځایونو په ترتیب کې چې په مخکې د پچه په اساس ټاکل شوی و، پیل به ښاغلی کرزی له تاسو وکړو. ولې خلک باید تاسو ته رایه درکړي چې د افغانستان راتلونکی ولسمشر شي؟ تشکر سعادت صاحب. زه دې نظام ته سخت وفادار یم، دې ریاستي نظام ته. دا دیرلس کلنۍ دورې ته زه یو موافقه دوره بولم او ډېر خدمات سوي دي، او رئیس جمهور ښاغلی حامد کرزی یو موافقه رئیس جمهور بولم، خصوصا د وحدت ملي په چوکاټ کې دی، د حوصلهمندۍ په چوکاټ کې لوسترین لوی ترینه لاسته راوړل لري. د دې لپاره زه کاندید یم دې چوکۍ ته چې که خدای تعالی زه موافق کړم چې د انتقال دوره په یو ډېر قدردانی او په عزت باندې تیر شي، او هغه کارونه چې په دې دوره کې سوي دي هغه به لا نور هم سنبال کړو، هغه کارونه چې نیمه سوي دي هغه به پوره کړو، او هغه کارونه او اصلاحات چې نوي دي نه سوي هغه به موږ شروع کړو. خو په دې کې هیڅ شک نشته چې موږ د یو ډیموکراسۍ نظام لرو. ډیموکراسۍ د ډیموکراسۍ نظام اصلا پر متداوم اصلاحاتو باندې بلا دی، نو موږ د اصلاحاتو او د دوام حکومت جوړوو. حکومت به مسلکي، ډیر تاکید پر اقتصاد باندې کوو، او خدای تعالی دې وکړي چې د افغانستان جغرافیه د پل په حیث باندې د دنیوي اقتصاد پل وګرځي چې مرکزی آسیا ته. آقای نعیم، چرا مردم به شما باید رای بدن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع بسیار مهمی که میخوایم خدمت هموطنان عزیز امروز مطرح کنم که وقتی که ما پس به افغانستان بازگشتیم که تقریبا بیشتر از 10 سال پیش بود، برای خدمت برای وطن و ملت خود بازگشتیم. ما خواهان کدام مقام، کرسی و قدرت نبودیم و نیستیم. منتها مردم افغانستان به یک جرگه صدای مردم که 2500 نفر هموطنان ما با او اشتراک کردن، از 34 ولایت نمایندگانش اشتراک کردن و اونا تقاضا کردن که شما به حیث نماینده مستقل ما داخل صحنه شوید. ما در مدت 10 سال بجز از احترام، بجز از محبت، بجز از سپاس چیزی دیگری را از مردم ملت خود ندیدیم، و ما میخواهیم که امو تعهدی که بزرگهای ما با ملت و مردم افغانستان داشت، امو تعهد پس ما زنده بسازم و بگویم که برای صلح افغانستان، برای وحدت ملی افغانستان، ما حاضر هر نوع خدمت و قربانی هستم و میباشم. و من الله توفیق. تشکر میکنم از شما. آقای ارسلا، تاسو څه وایئ چې ولې تاسو باید د افغانستان راتلونکی ولسمشر شئ؟ او به دا وخت مو زره ست کوم. زه له 15 کال نه را په دې خوا تقریبا د افغانستان د خلکو په خدمت کوم. همیشه چې یو بحراني حالت افغانستان ته راغلی، زه رسېدلی دلته. زه وخت چې روسانو په افغانستان باندې حمله وکړه، زه دلته راغلم د جهاد صفوفو کې ودرېدم. ما هدف دا و چې افغانستان آزاد شي او دلته یو سم نظام مینځته راشي. بیا هم 2 کاله مې په مختلفو وظایفو کارونه وکړل. په صلح باندې مو کار وکړو، د بن په چوکاټ کې مو قوي رول درلودلو، او اوس زه وایم چې افغانستان یو بحراني حالت ته بیا رسېدلی دی. نو دې لپاره تجربې چې مو لاسته راوړي دي، تعلیمات چې مې کړي، بین المللي تجربې چې مو هم لرم، او خدمتونه مې چې افغانستان ته کړي، زه وایم چې اوس په دې حالت کې زه باید خپل نوم د افغانستان خلکو ته وړاندې کړم، او ځان د افغانستان د خلکو په خدمت کېدم. که دوی فیصله وکړه چې ماته د اعتماد رایه راکړي، انشاءالله داسې یو حکومت به راوړو چې قانونمنده به وي، عادل به وي، او په اقتصاد کې به پرمختللی وي، او هر
هغه ته احساس د مسؤلیت وي هر فرد. تشکر ښاغلی شیرزی. تاسو د کومو صفاتو پر بنسټ ځان د دې وړ بولئ چې خلک تاسو ته رایه درکړي چې د افغانستان راتلونکی ولسمشر شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه انشاءالله د افغانستان اکثریت خلک به پیژني چې ما په افغانستان کې جهاد کړی دی. ما پر دې وطن باندې زما مور او پلار او یو جشتنپر مې د خپل فامیل شهیدان سوي دي او پر ما باندې ډېر زحمتونه او تکلیفونه تیر سوي دي او د دې وطن د خاک او د ناموس څخه ما دفاع کړې ده. او په دې وطن کې مې الحمدلله د قدرت پر سر باندې لاسونه د بې ګناه انسانانو د افغانانو سره نه دي. په دې وطن کې مې کار کړی دی، کاري تجربه لرم. زه د شهید داود خان په وخت کې په رتبه دای کتابت باندې ما د واردي او صادري کار شروع کړی دی. کومه چې روسان افغانستان ته راغله ما په جهاد پیل وکړ او د هغه بعد څخه ما په ولایت کې کارونه کړي دي. تقریبا د شپاړس کالو په شاوخوا کې مې ولایتونه کړي دي، وزارتونه مې کړي دي، کاري تجربه لرم او په دې وطن کې سوله سره اړین لرم. او د کال د غوره شخصیت په نامه دوه واره زه نومول شوی یم او د پخپله د جمهوري صاحب لخوا څخه او د نړیوالې ټولنې لخوا څخه او ماته تقدیرنامې د ښه کارونو د ښه حکومتدارۍ د ښه نظام او د خلکو د تعلیم او تربیې او د اولادونو بچیانو د کونډ د یتیمانو او د دې دپاره ما کورونه جوړ کړي او خلکو ته مې دا کار کړی دی. نو زه امید لرم چې د افغانستان خلک ماته رایه راکړي. آقای سلطانزی، چرا مردم باید به شما رای بدن؟ تشکر سپ. د افغانستان په مشکلات باندې ډېرې خبرې سوي دي او د حل لارو باندې هم زیات خبرې سوي دي، مګر ولې په دې حالت کې قرار لرو؟ زه د ټولو کاندیدانو نه که دلته موجود دي او محترمین او که نسته ټول نه توپیر لرم. ما هم په پارلمان کې قدرت درلود، خپل قدرت نه مې سوء استفاده نه ده کړې. د افغانستان د خلکو د حق لپاره ما د اووم صنف نه مبارزه کړې ده. په پارلمان کې د افغانستان د حق خلکو د حق د ساتلو لپاره ما بې درېغه مبارزه کړې ده. پنځه کاله چې ټول ریکارډ به تاسو ته تشریح کړو. بل دا چې موږ که ځان ته قهرمانان وایو که نه وایو، اصلي قهرمانان د افغانستان خلک دي چې د فساد په مقابل کې، د فقر په مقابل کې، د بېرحمۍ په مقابل کې دوی مقاومت کوي. هغه تاسو قهرمانان یاست. زه فکر کوم چې د افغانستان د راتلونکي لپاره موږ په ډېر یو مهمه مقطع کې قرار لرو. هر کس برنامه میتونه پیشنهاد بکنه، هر کس میگه که من متفکر هستم یا برنامه دارم یا چی دارم، اما کی دی 13 سال چی کرد که نمیتونست بکنه و کی چی نکرد که میتونست، این یک سوال است. و کی چی تونست و برای کی کرد، برای مردم کرد یا برای خود کرد؟ این موضوعات است که کلیگی ما میفهمیم. پس بهتر است که ما قضاوت با مردم افغانستان بگذاریم، ما در مناظره واقعی با پیش مردم افغانستان استاد شویم و هر کس تشریح بده که چی تانست، چی نتانست، چی کرده میتانست، چی کرده نمیتانست، تا مردم افغانستان بعد تر این سرنوشت خود عمل بکنه. ما بدیل نیستیم، ما رای حل مشکل شما. آقای سلطانزی، وقت شما پوره شد. آزاد جرگه همدلتا پای ترسیگی ده ولسمشه ایل نماندان و نمانه نکوم چه زمانگ بلنه ایو مندلا او ده گردون کون کو پختانو تایی چه زن خی د هواد په بیلا بیل سیمه کې لډی رو افغانانو سره دی خپل ځوابونه وړاندې کړل. از شما حاضرین گرامی و بیننده ها و شنونده های عزیز نیز تشکر که ما را همراهی کردید. اگر می خواهید در برنامه بعدی جرگه آزاد اشتراک کنید با 0704-6060 زنگ بزنید و یا با jirga@jirga.tv ایمیل بفرستید. تر راتلون که آزاد جرگه ما پلوی خدا اسپارم. خدا نگهدار.